د امریکای د جورج ټاون د خزو امنیت او سول د انسټیټیوټ له خوا د 2012 او 2016 د خزو د خوندیتوب او امنیت کلانې خفور شوی راپور کې افغانستان په نړیواله کچه یو سول واوي یم مقام تر لاسه کړي افغانستان د تورکول په کوم نوم روښستلو سره د نوملړ په اخر او ډنمارک د تورکول زیات نومرو په اخر استلو سره د نوملړ په اول سر کړي د حڅو سولې او خوانديتو په اړه نړیوال راپور کې ډنمارک د ونستان په پړتله درې برابر پلور مقام کې ځای لري په دغه نوملړ کې پلور پور کې ټول پرمختل هيوادونه او په ځنګړي ډول د شمالي اورپا هيوادونه دي دغه راپور د نړی په یو څلورو هيوادونو کې د اعتدال رجون په چارو کې د ګردون او خوندیتوب د 3 استورو عنوانونو لاندې په تری یو کال کې د افغانستان په غډون د نړۍ په یو شلو واو یا هیوادونو کې د خوزو د ژوند حالت سيړلی د بشر حقوقو د چار سازمان هم د افغانستان په اړه د ډیر راپور موندنې تاییدوي طالبان په بميخینه توګه خزی لغ خپل حقوقو محرومه بي یقینا له هغه چې دويله 1999 تر 2001 م پورې په واقعو دا په ټول هیواد کې د خزون جنو او د دو دوی د کورنوي لپاره وی جوړون کې پایلې ولري دا د افغان وړ د چې نړیواله ټولنی تقریبا افغانستان هېر کړي بلکه د خوښو حقونو فعالان د نړیوالو فشارونو سره سره په افغانستان کې د خوځو د ژوند د بهتري دوه پاړه نه هلی دي دا چې اوس مهال پنړیواله کچادای منل شوي حقیقت دی چې د اوسنۍ حاکمۍ لاره تک تخاورسته په افغان خوځو تطبیقول له حدا زیات شوه ایدې او هټاله دوی څخه هادي دوی لمړي حقونه نقس تل شوې دي او کله چې دوی د خپل حقونو د لستره ورل لپاره غکورت کوي په دوی وسلوال برېت نه کیږي او هم زندانونو نه تڅل کیږي همدارنګه اوس مهال هم ځین افغان د خځو د حقونو په اړه نه د وسانې ټلیفون دونه کیږي پران توسامون کې مردوم افغانستان و جامیه جهانی انسجام یافته از فشارهای عملی و صادقانه برای دفاع از حقوق زنان افغانستان در برابر طالبان استفاده نکنند قطعا این وضعیت تغییر خوافت کرد په جورجټاون د خځو امنیت او سولې د انسټیټیوټ د خځو سولې په کلنۍ راپور کې د خوونی او روزنی مالی چارو کې ګډون کار پارلماني استازیتوب په قضایی چارو کې نه تابع است اعتدالت ته د لاسرسي او د سیاست او تری خوالي په ګډون ډیر لږ شخصونو پر بنسټ جوړ شوې دي احمد الله چيوال قشنه تلویزیون واشنگټن